Nare takbir! Nare takbir! Takbir! Nare takbir! Nare takbir! Laki marwat ko! Laki marwat ko! Laki marwat ko! Khawre che kiyasta! Che chora puri ma khawre ta kiyas me yuvar kada! पंजाब का तेरे अल तब उठते तरह में उस कण मेरा उस तो तरह में उस कण मेरा उस देख के पिके मुशरान ना सख्त गिला रहा दुनिया था देर गिला मानी और ना और दफ्तर मुशरान ना देर गिला मानी और दा हक में ना ना चला बच्चन ने वतली दी दा बच्चन ने उलारी तो चिश्ता पार पास कराए चिश्ता पार मोई सब नहीं तरह से मुस्तक पलक मिला उस द्वारा पले बगुड़ा तन मन धन चिकुंदा पदक जीवन नहीं हूँ चौरा पले मनुष्य पलाक को सुनसान दाहु कमरनान दाखतान दाखनानान दाटोल मुसामुगवाड़ी दाखी दाशामु मरवतानो जो दो फायदा ला देखो सियासी का को फायदा ला देखो इंतजामिया फायदा ला رحمان الرحیم عزت مند سرنګ تاسو ته پته ده چې د څلورو کومو د مروتو چې د مشن خیل بایس خیل تاجزی امنځي او سره د جمله علاقه جات کوټ کا جات چې دي د گیس پانی کوم دوستی کلی سټینډ اخیسته او هغه ان شاء الله رنگ راوړو داسې طریقې سره پای تکمیل ته ورسېدله او ښه انتظامات پور امن ماحول مهیا کړ یقینا داسې خلکو ته خدای حق ملاوي او داسې خلک الله پاک داسې خلکو سره چې نه شور چې کوم د کوم انتظاماتو نظر لاندې خبرې وړلې عزتمندو راځو د دې مشرانو چې کومې خبرې وکړلې اختتامي او مطلب ابتدایي کومې خبرې وکړلې هغه خبرې تاسې دلته چې کوم چوره پراته دي که وزیر دا خټک ته بیټړی ده مروت ته ده وویله چې خانان دلته نشته سیاسي مداریان نشته دا یو وړوکی ماسوم زه په دا ټولو خانانانو مداریانو باندې نه ورکوم مداریان ما د خپل غیرت سل پر خفیات تا موست غیرتی سنائی پکار دا بی غیرت سنائی سو تو سرا ورسا را پازاب بای نو بچائی تو پکار دا جنگ بدر و 313 کسان پکار دی جو دنیا گل بتا اسلام رسا ولائی دا روز زتا چھنے کو پشتے کو اما خور مور بو والی مر کو خوشایو اپدرا پیو باندی مڑیا چھائی پخائی نو جواب رکھا نو تا ما خویند مایند بوال عمر په خوشایو په درا په چایو باندې پخای نو نو په خپکه زو په شرمه زو کنو په خپل خویند مایند خپکه زو شرمه زو کنو چې ما خاور کې اس بځی پنجاب تا اما ولا خور مور په درا په لو باندې په خوشایو باندې نیمه کې ته پکای ورکای استر ګونه بیا ووښ کې بیا لعنت خبر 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 مورا دا یو سرائے قسم پو خدای چا مورا دل یا پارتے یا سیاست پو بنیاد باندے صرف سوچ نستا دا مال کو پریر ما پو خاوری چا گیستا چا چور پوری ما خاوری تا گیس میں یو ورکڑا ہے پھر پوری مدا گیسی مورا پو چھرو با لیتے جے خاوری مالکیوں دا کوم دا دیدے خاوری مالک تھا چتے خاوری مالک
کپڑے اوس پنجو منٹو چا نگا منہ کار بند کی دخ دینا مستا تا پیغام در کون دخ دینا مولا پیغام در کون چا مولا اوز گی پی پلان تا در زلو موز دا مخش تا چا کار بند کرائی بیگای پسری درگی چی پی اپنان کار بند کرائی دا سری درگی چی آر بی افسران ورق دیو پولیس افسران ورق دیو سری درگی چی بیگا کار بند کرائی دا آر بی افسران دا خبر آور تکڑی دا چی لکی مروت چی چی تا آدی منجوری نستا دا چی چو پراز دوکا نتر کرو کی دخ ٹیم پورے لکی مروت پارا دخ پی پلین نا چی تا آدا لاوال نستا دا دا صلی علی رسوله الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم زو نن ډیر خوشالیو زو خپل مشرانو د کوم مروت دی پلکې ضلع چې پاته کیڑی کا بیٹنایا کا وزیر دا کا مسعود دا کا ماجر دا کا مچن خیل دا اگر چې کا کوم کوم د چې عدل ته پاته کیڑی نن زنن ډیر شکریا ادا کوم چې آزادی په میدان ولاړ دی او ولاړ به ان شاء الله ولاړ به پنجاب کا چیشت پارا پاس کڑائے چیشت پارا موئی سم لئی تر سولا ہے چیشت پارا مطاعت مطلب دا شد دمرا مشوری در کڑی دا چی تانن دا بچی دا غریبان دا نن رو اتلی دی او تنے افسوس دیر زیادت گلر تھا اولا دا او بہر حال او انشاءاللہ تیار دا تو میدان اولا دا زڑی سی صاحب نا دے دخشی مطالبہ کھو دائی دے مرا مشور دا مرا دے پارا دے دائی سوال بھی نفتو کی راک پل نور مشوران نا وفاقی مشوران نا میدان مطالبہ دا چھے مرا دے پارا راک پل جیس دا یو دور کچھ بھی بیس دا تکڑا دے مستولا گا اولا سی دا کون دے دے پارا وطلائی دا دا خپل حق واڑی باس منت کبھی پا پرامن طریقے سرا مرسر دے خبر اتھر اسی رغان آبادا یہ خبر بلا کہوں بغاور سرا وار نن خو مدا مداریان ولی دل کنا چوکستا نا مداریان ما ولی دل چوکستا ای چوک نستا راس چیپ کو سارے نوما یو سیاسی مداری دا در وشاو ستا نستا دا خارا دکو می خلق رو اتلای دا منو چاہتا سے شاہتا پسلے گیا یو چاہتا دس سے کئی دا بیا مختصی بیا آکے اپشے ہو یو دا آخل کلار دا اگورو بیچی راسی سرائستا چاہتے دیکھو ایشمنی چاہتے دے اسلام آباد تک سیم تو لار سو دا آخل کن دا چی اسلام آباد شاہو کے دا دا بشتنا کئی دا خپلو بال بچ دے پارا دا خپلو زمنو تا لشکی حیاء جان چی پائدا کو تر برا سارا خو چلا یو پورت تروزی بیا یا مڑے اخپل حق دے پارا میدان چی نسے دارے دا تول خوامو ممبرانو ناظمینو مشرانو سشرانو سولو دا بچم سر السلام علیکم ایغا بارے تا سٹول شکریہ دا کو دور کر تا دا سرا غیرت مند قوم یقینا نشکارا مبرلا چھے چور پر مستقبل حق ملا سلانی دور پر بگوڑا تن من دن چکن دا پدخ جبان نہیں ہوں چور پر مستقبل حق وصل سلانی حق وصل ممبران ناظمین مشران پدے خبر متفق ہوں فیصلہ بدا نمو سرا پارٹی نا چکن دا پارٹی تو پیس رگری ہوں مولا اقبل حق خرسون کیوں او حق تو پارا ہر قسم ہر لیمٹ دا ہر حد تک لائے دوستو میں اپنے الفاظ میں کمنی والوں سے درخواست کرتا ہوں کہ ہم تو غیرت مند معزز مہمان نواز قوم ہیں ہم کسی کو کسی بھی مہمان کو تکلیف دینا نہیں چاہتے ہیں اور کوئی جو بھی ہو جو مہمان کو تکلیف دے رہا ہو اور ہم ان کے میزبان ہوں تو ہم ان
قوم کو کے سر قلم کرنے کو تیار ہوتے ہیں لیکن مہمان کو تکلیف نہیں دیتے. اب کمی والوں سے درخواست ہے کہ ہم اپنے حق مانگنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اور ہم اپنے حق کے لیے لڑتے رہیں گے خواہ کسی بھی فلور پہ ہو. لہذا ہم انصاف مانگنے نہیں آئے ہیں, ہم اپنا حق مانگنے آئے ہوئے ہیں. میں ڈی سی صاحب سے درخواست کرتا ہوں, ایم پی ایس ایم ایل اے سے درخواست کرتا ہوں, وزیر اعلیٰ صاحب سے درخواست کرتا ہوں, پرائم منسٹر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ ہماری آواز یہ جو ہے یہ پوری قوم کی آواز ہے. ہم کمپنی والوں سے درخواست کرتے ہیں ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر ہم آپ کو کوئی تکلیف نہیں دیتے ہیں. بیداری اول نشانی دا پروگرام چلا ترمی ان شاء اللہ کا بند کرا ڈبل مروا تانو رنوا دلی کا خیری پاکستانو خبر کرا سادا دا ڈیر پیچیدا نہ دا دا سامراجن دا حکمرانن دا کٹن دا خاننن دا ٹول مسامو کوڑی دا خلق وے جدا مروا تان شاموسی دا شامو مروا تانو جو دو فائدہ دا دے چ سیاسی کل کو فائدہ دا دے چ انتظامیہ فائدہ دا چتر سنے دعوت تا خواست کا چتر ڈکسی تا نس ڈکسی تا مسلمان ڈکسی تا زرات ڈکسی تا تعلیم ڈکسی تا وفتی کسی بیتا خلق تا پتا خلق بتا رہا دی گوڑا. لہذا دشمن کو ڈیر دی اور مقابلہ مرتا خالی را غریبان مروتان کا ہوں جو خبر اتیان جو ساتو جتا سو اتحاد جتا سو اتفاق جتا سو پر مختاگ دا دیر ضروری دا چکے جی داخل ہوئے تھے گیس مسالہ دا نم میں یو مسالہ حق دا سوچو کو غریب و غلیوالو نم میں وہ پاستا نم میں بجلشتا نم میں زراستا نم میں اپستا نم میں لارستا نم میں مسلمان اور زراد تعلیمی داریستا اخیر دا میں بندے چاہ بندے کرے گی ہوتی تزی علاقی مشرانو نوجوانانو بچیانو نظر سرا دیر شکریہ ادا کرو چتا قربانی ور کلا چپ دو 50 درجے سینٹی گریڈ ٹیمپریچر چے دو دا قربانی کا دا جہاد تھا غد جہاد دا تو مسلمان دا متفق فیصلہ اوکلا چتا چار تو خوشی باندھے تو ٹیم نہ بندا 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 چپیا تل تک کمپنی والا جی ادھر تو چھ قسم کار کئی دی مشران دے اتنا کہوں اول خو پختل او ترازو چتا کار بند کا پدی با دے کومو فیصلہ کرے دا چ کومو مشران سر دے ملاو دی غیر دی اجازت نہیں اخستا ہے چ یو بچا یو نوجوان دل سہی ادھر تو چھ کار ترازیا بندو او مشران دے اتنا کہوں.